زما اوستا د دې دینو دا یو سبق دی زړوم پاک ساتا د بنیته نه پاک ساتا د شرک نه پاک ساتا پدې زړه کې دا معنا دا عقیده لرا چې لا اله الا الله لایق د بندګې یو الله دی سجدې به یو الله ته کو سوال به یو الله نه کو د یو الله په نوم باندې به منښته کو یو الله به عالم الغیب منو دا به زمونږ عقیده ای د خیر او د شر مالک به یو الله منو زړه به پاک ساتي د الله د پاره چې عزت والا الله دی ذلت والا الله دی د عزت نه بچ کولو والا الله دی بیماری را وستلو والا الله دی او چې ناجوړ شم و اذا مرضت فهو يشفين د بیماری نه مال شفا را کولو والا هم زما رب دی په دوایې کې به اثر په انجکشن کې به اثر د ډاکټر په علاج کې به اثر اچولو والا چې کوم دی هغه رب العالمین دی که ما سره څه دي مال ورکولو والا وانه هو اغنا واقنا مالداری هم الله سره ده فقیری هم الله سره ده دا زړه به پاک ساتي چې بل چا سره څه نشته څه چې دي هغه الله سره دي یوازې د الله بندګي به کومه یوازې الله ته به سجدې لګومه یوازې د الله نه به خپل حاجتونه غواړم وان المساجد لله او یا ایها الناس اعبدوا ربکم وخلق بندگی بکوی خو یو وحد الله وحد الله فان التوحید راس الطاعات د یو الله بندگی بی دا توحید چه دی دا په یوازې د الله بندگی دا د ټولو عبادتونو دا د ټولو طاعاتو دا د ټولو نیکو دا بنیاد دی او دا سر دی دغه شانتی دا زړه به د حسد نه پاک ساتي دا به د بغض نه پاک ساتي صفایي چې نیم ایمان دی په دې بغض کې بغض او حسد په دې زړه کې مساتا دغه شان بنیتی چا سره مساتا د سترګو صفایي بیا دا ده چې په دې سترګو باندې د ګناهونو ځایونو ته مه ګوره چې صفایي نیم ایمان دی نو په دې سترګو باندې په دې موبایل باندې یقینو که دې خلکو ځان جهنم ته بوتو بربنډو جنکو ته په ټیک ټاکونو کې په دې باندې ګوري بربندو الکانو ته په ټیک ټاکونو باندې ګوري په ټیک ټاکونو په دې موبایل کې داسې پوټوان راځي چې الک کله بربند بې جامې دی کله جینې بې جامې ده کله د جینې داسې ځایونه ښکاره دي کله د الک داسې اندامونه ښکاره دي چې هغه نارینه له او اپوزیت سیکس له شهوت پیدا کوي جذبات پیدا کوي دا بی دینی ده دا بی حیایی ده او ان الذین یحبون ان تشیع الفاحشه بیشک هغه کسان چې هغوی په مسلمانانو کې دا بی حیایی خوري مسلمانانو ته دا بی حیایی رسی نوجوانانو ته د دې دپاره د رب ویناوه په دنیا کې عذاب دی په آخرت کې عذاب دی د دې خلکو دپاره ذلت دی د الله تعالی سره نن خلکو سترګې پاکې ونه ساتلې بلکې داسې عملونه به الکان او جینکۍ نارینه او زنانا په دې ټیک ټاکو کې کوي چې هغه د انسان جذبات روچتوي نوجوانان روچتوي ټوله شپه هغې ته ګوري زه وایم دا د سترګو صفایي دې ونه کړه ځان دې ګناهګار کو د الله ګناهګار دې کو ځان دې مختورن کو تا ته خو رب ویلي چې یعلم خائنة الاعین الله رب ذوالجلال د دې سترګې غلا د دې سترګې خیانت دا الله پاک ویني نو په دې باندې داسې ځایونو ته مه ګوره چې په هغې باندې ستا ګناهګارېږي هغه ځای ته مه ګوره چې په هغې باندې رب ستا نه ناراضه کېږي د ثواب او د اجر ځای ته ګوره نو دا د سترګو صفایي ده چې په سترګو باندې ناکاره ځایونو ته مه ګوره